بخيرنا د افغانستان په بغلان صوبه کې او دغه سي غور او نور سیمو کې راغلي بارانونو او تندرونو تر اوسه پورې 300 کسان وجلې دي، په زورونو یې بې کوره کړي دي، په سوونو کورونه د منځه وړي دي، بلکې روغ روغ کلي وړي دي. خبره دا ده چې دوه ورځې پرون او نن چې ما پوسټونه وکړو نو درې څلور ملګرو ما سره رابطه وکړه چې موږ تاته څنګه مرسته درولیږو، نو د خدای خاطر وکړئ چېرته زه او چېرته افغانستان بغلان. یعنی په فیسبوک کې څوک پوسټ کوي نو دا د خبر د پاره کوي یا د مرستې درخواست کوي، نو د دې مطلب دای چې تاسو ته څنګه مناسب ښکاري نو هلته مرسته وکړي. نه خو زه چندې راغونډوم، نه خو زه چندو کار کوم، نه زه چاته دا وایم چې پلاني تنظیم له چنده ورکه، بس خپله هلته خپل سمې ته وګوره څوک درته نږدې، په کوم بنسټ دی، په کوم په فاونډیشن د اعتماد وي، په کوم اداره د اعتماد وي، هغې ته ورکه. یوه او بله خبره دا چې څو ورځې وړاندې په دوبۍ کې سیلاب راغلی و، یو مورتی واغه، یو بوت واغه وړی و د هندوانو د مندر نه، نو زمونږ خلکو همدا وی چې دا ګنې چونکې دلته دي دا بوت راوړی والین کې عبادت خانې دي، د هرې عبادت خانې احترام پکار دی. دلته زمونږ خلک د جومات څومره بې احترامي کوي، دا څو ورځې به تاسو ویډیوګانو کتلي. سړی و یعنی تقدسات او مقدسات هغه که د هر مذهب سره دي، که هغه هر کلتور سره دي، د هغې احترام پکار دی. نو هغه راته رایاد شو چې یعنی دلته خو دا خو ډېر عجز مخلوق دی، مسلمانان هم دي، غریب هم دي، نه بوتان ساتل، نه د بل څه عبادت کوو. نو هغه واقعې ته که وګورو، هغه ورځې یو ټورنیډو وه یا یو سایکلون غوندې و، یو جاکړ لاغلی و په امریکا کې، نو ځینې ګاډي په وایس اف امریکا پښتو که په ډیوه باندې و یا اشنا باندې و که پښتو سرویس و ډیوه سرویس، نو هلته خبر لګېدلی و چې ګاډي ماړي خرابوي او یو تیز جک روان دی. نو لاندې پې اکثر ما د پښتنو کمنټونه کاته چې دا د خدای عذاب دی او دا سخته دی، ان شاء الله بربادېږي، د چا په بربادۍ هم نه دي خوشحالېدل پکار. او په دوبۍ کې خو زمونږ دلته ځوانان د دې ځکنه پسې تلي و، هلته یې ویډیوګانې کولې چې راشي دوبۍ والا، ځکه سیلاب پرې راغی چې دی دلته بوتان ساتل. لنکې هغه د هندوانو دپاره و، هغه هلته کمیونټي ده او د هندوستان د هندو مذهب سره تعلق لرونکي خلک دي. نو ظاهره ده دوبۍ یو ټورېسټ سپاټ دی، یو بین الاقوامي مرکز دی د تجارت، نو هغوی دغه سهولتونه د خپل داسې په هندوستان کې بیا جوماتونه ډېر دي، په نیپال کې یو هندو اکثریتي ملک دی، هلته جوماتونه دي، داسې په غرب کې جوماتونه دي. بنیادی خبره دا ده چې دا یو خو اقلیمي بدلون چې څه ته وایي کلایمیټ چینج، په هغې فکر پکار دی. دویمه دا چې په چا خوشحالېدل، او دا یو طبي آفت دی، یو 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 یعنی د انسانانو د لاسه دی ته ویلی شو جوړ دی، ځکه د ماحول خیال نه ساتل، ونې کټ کول، ځنګلې کټ کېدل، دې اړخونو باندې فکر پکار دی، نه چې دا د پیغور یا خدای مکه دا د کوم چا د ګناهونو او د چا د ثوابونو څه برکت یا عذاب نه، نو دې طرف ته لږ خیال پکار دی. بل دا چې موږ پوهیږو نه، موږ ته پته نشته کوي هم، نو زه څوک یم چې دا ډیټرماین کوم چې په سعودي عرب کې، په امریکا کې دا تعین د دې خبرې وکړم چې په امریکا کې ګنې عذاب او په افغانستان کې بیا امتحان دی. خو چونکې بس دا یو تکلیف دی، عمل دی، نو خلکو سره ودرېدل پکار دي. او بله خبره داره چې دا د مرستو خبره چې دا، نو که څوک پوسټ وکړي او په ورسره ولیکي چې خلک مرستو ته اړتیا لري، نو د دې کلم دا مطلب نه دی چې تاسو هغه سره رابطه وکړئ. ما سره څلور پنځه ملګرو چې څنګه درولیږو، نه خو زه افغانستان نه، زه دلته په کور کلي کې خپل وس کې مې د چا سره کېږي ښېګړه کولی شم، نه د چندو کار، نه د چندو د کار په حق کې، نه د فیسبوک او ټکټاک د لارې چندې او ډبل ټیپ او دا لړل تپل او دا ډونیشنز او خپل سری فاونډیشنز، ځکه د هغوی بیا خپل اخراجات مې کوشش وکړي چې د چا په ذریعه باندې رسولی شي که ته. او بل دا چې دا یاد وساتو چې که په دوبۍ کې راځي هم دا یو طبي آفت وي، که په امریکا کې راځي دا هم یو طبي آفت وي، انسانان دغومره زوریږي څومره چې زه او ته زوریږو. خو بیا ظاهره ده چې په خپلو خلکو لږ خلک زیات زوریږي، ستا په چم کې، ګاونډ کې، ستا ته په نږدې هیواد کې، نو بیا خلک به درجه هغسې زیات زوریږي، او څومره چې لرې کېږي نو نسبتاً کم ورته محسوسیږي. نو دا د خدای کار په خپل لاس کې اغوستل نه دي پکار، خپل کار دا دی چې د خلکو ښه وسایل وي، ښه ژوند وي، ښه معیشت وي، او هغه
خجون وکی خکورن آباد کی یعنی چې کورن آباد وي په امریکا کې چې کوم غټنړو یا کوم غا جاکړ چراغلی ونو دا غي ما تاسو ذکر کوي دوه هفته وړاندې خبرو گاڑی ماڑی ډیر جات او جاکړ و ډیر بدترین خو ما نه دی خیال چې کوم مړی کړي گاڑی ماڑی به خراب کړي خو انسان او چرته گاڑی حالن کې دلته 300 کسان مړ شو کچا باد وی وی وړي مغرب کې یا په خوشاله ملکونو کې چې ما آبادیانې پخې ودانۍ پخې وي نو ډېر کم کم سے کم نقصان کیږي او بل دا چې حکومتونه بیا د هغوی د ریلوکیشن او د هغوی د ډسپلیسمنټ په صورت کې هغوی سره مرستې څومره کوي هغوی ته څومره سهولتونه الټرنیټ د اوسېدو ځایونه او خوراک ټول هیلت هایجین والې سره ټولې خبرې هغوی ته ورسوي نو په دغه پهلوګانو باندې خبرې پکار دي. افغانستان یو جنګ ځپلی هیواد دی که دغه جنګ نه وي شاید په افغانستان کې اوس هم دغه چې عکسونه مونږ ګورو ډېر زیات کچه کون دي خلک ډېر زیات زورلې او کړولې دي نو که دغه کچه کون نه وي نو شاید بیا به هم نقصان کېده. ځینې آفتونه داسې وي چې هغه ډېر نقصان په هر صورت کوي خو دا ده چې دا ویل انډرسټوډ ده دا دا بالکل دو جمع دو چار خبره ده چې څومره پخې آبادۍ وي زیان به کم و او څومره چې کچه آبادۍ نو زیان ستاسو د مخې دی. غوښته مې چې دا دوه درې خبرې کلیر کړم که تاسو چا سره مرسته کوئ نو په خپل سمې سره خپله باندې پین پوینټ کوئ یا په خپله را پیدا کوئ ځان ته هلته نږدې تعلق دار یار دوست په مرسته باندې یو فیملی ته سپورټ ورکې 10,000 20,000 افغانۍ ته ولېږلې ته مغرب کې اوسېږي ته عربو کې اوسېږي نو هلته چې کوم په هغه سیمه کې په هغه صوبه کې په هغه متاثره ځای کې څوک نه پېژني نږدې بل ځای کې یو ملګری پېژني مثلا منډکې مشکل خدای مکه راغلی دی یا باچوړ کې راغلی دی زدیر کې څوک پېژنم نو او داسې اعتباري کس هغه ته ویم نو په دې طریقه باندې نه چې تا ویل ما یو کس دی خاطر نوم یې راغی او خبرې خور کو یا وی چې خلک مرستې ته اړتیا لري نو دې کلم دا مطلب نه لري چې خلک دې خاطر ته پیسې ولیږي او یو ځل دغه بیا مې کلیر کوله او په کار ده چې دا ما مخکې بار بار ویلي او یو ځل مې بیا ستاسو په درنه د افغانستان دغه سیلاب باندې واقع ډېر دردونکې صورتحال دی او 300 مړي نو تا اندازه لګوه چې ګیر چاپیره به د دې سره نور څومره نقصانات شوي زخمیان او د خلکو جدایانې د خاندانو بربا خاندانونو بربادیانې دا ټولې خبرې بیا تاسو په خپله حس کولی شئ یا درک کولی شئ. خدای دې ورباندې ورحمېږي زمونږ نیک خواهشات ورسره دي او که د لاسه زمونږ نه سره سېدې داسې ذریعه وي ضرور به هم د خپل لاس نه کولی. البته د دې ځای کې نصب پراپر بینکینګ چینل او داسې طریقه کار نشته البته که اینو هغه به سړی هر سړی د خپل وس مطابق که لسې که شلي او که زر او که هر څه چې کولی شي هغه به کوي. کورم ودان.